خواهشات و په زنځیر باندې تړلې ژوندون ډېر ستړی کړی یم دې ستړی وخت کې ستړی ژوندون زما ارمان دی چې زه هم د چا په شان جوړ شم چې د دې خپل کلي ملک جوړ شم یا خان جوړ شم څومره مزه بکړي چې پرېدې مې کونډه پریښي وي په هر یو کور کې مې شر پریښي وي لانجه پریښي وي ټوپک په لاس کې ټوپې مې په تندي پرته وي خیر دې که ماته د ټول کلي دشمني پرته وي خپا په دې یم چې مې وس نشته زور نشته زه په پردي کور کې اوسېږم زما کور نشته ماته یو کس وی چې مړه خپه کېږي سلا سادر د ظلم په سر واچوه یارېږي سلا ساده سړیا خلک ځان د پاره څه نه کوي دلته خو هغه سړی ښه دی چې څوک ښه نه کوي بس لږ د ظلم نظرې سره منښته وکا دین او ایمان پرېږده د ښو خلکو نه نغښته وکا دومره څه وکا چې ایمان دې په سینه کې خور شي چې دې د ظلم اواز ټوله خاریه کې خور شي د خپل عزت دپاره ویشتې کوه ستړې کوه په دوه څلور لکه روپۍ خلکو له مړې کوه چا ټوپک واخله په کلي کې سړې اولا یا د چا پلار اولو یا د چا زوی اولا په لاس کې توره د یزید او د شداد ونیسا کورونه ونیسا د خلکو نه جیداد ونیسا چې ظالمان او قاتلان دې خونړې وګڼي دا کلي خلک په دې مشر د جرګې وګڼي یا په جرګه کې په لکونو مچل کې اخلا مرسډیز ګاډې په بدل کې د ټانګې اخلا اسې خو دا خله خدای نه مني رسوله نه مني صرف سره سترګه مني ټوپک مني اصول نه مني